لوس انجلس په ښار کې د جنوبی کالیفورنیا د افغان ښځو ټولنې د ښځې نړیواله ورځ د یو مراسم په ترڅ کې ولمانځله. د دې غونډې مهمه موضوع په افغانستان کې د طالبانو د حکومت لخوا پر ښځو او نجونو د بندیزونو غندنه وه. که انجمن زنان افغان در جنوب کالیفرنیا که امروز تاریخ 5 مارچ است، ما روز زن اینجا تجلیل میکنیم. اما البته بسیار غم انگیز است به خاطر ما روز زن در آلت تجلیل میکنیم که زنان افغانستان برای بار دوم به انزوا کشانیده شدند. مکاتب بسته، پانتون ها بسته، از حق کار و تعلیم اینا محروم شدند و امیدوار است د جنوبی کالیفرنیا د افغان ښځو ټولنې خپل فعالیتونه د طالبانو د حکومت په لومړي دوران کې پیل کړل. در سال 1996 یعنی وقتی که بار اول طالبان قدرت به افغانستان گرفتن و مخصوصا خب به صورت عموم وضع افغانستان به صورت عموم خراب شد، اما موضوع زنا فوق العاده مخصوصا در قسمت حقوق زن که حقوق زن به کلی نقص شده بود از بین رفته بود. چند نفر خانم دانشمند، خانم تحصیل کرده و دلسوز افغان اینا با هم یک جا شدیم که در این وقتی که در کشور ما در افغانستان مخصوصا در قسمت دا غونډه د یو بحث په ترڅ کې تر سره شوه په کوم کې چې د ښځو حقوق په اسلام، اسلامی جمهوریت او د طالبانو په واکمنۍ کې پرتله شول و زنهای افغانستان ثابت ساختن به جامعه جهانی و به مردم افغانستان که میتونن درس بخونن، میتونن مستری بگیرن، میتونن دکترا داشته باشن و یکی از دلایلی که امروز طالبان زنان از دلایل دولتی حذف کرد برای زی زن افغان تانست که موفقانه درس خود بخوانند. یعنی اگر به زن به دختر افغان موقع داده شود پرواز میکنه. ما امروز دخترای بسیار موفق داره. د دې غونډې ګډونوال پر دې هیلي دي چې طالبان زر تر زر د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي او ښځو ته په دولت او خصوصي سکتور کې د کار کولو اجازه ورکړي. طالبان ته خداوند دوی ته هدایت ورکړي چې مکتبونه په ښځو باندې په نجونو باندې خلاص کړي چې دوی خپل تحصیل او تعلیم پورته وکړي نو ورسیږي ښځې بیرته خپل کارو شروع کا مکتبو ته ولاړې شي او خپل ژوند آزاد لکه یو نر شروع کا د نر او ښځې هېڅ فرق نشته. دی دا ورځ په ټولې نړۍ کې په داسې حال کې لمانځل کېږي چې په افغانستان کې د ښځو مدني، شرعي او قانوني حقونه تر پښو لاندې شوي دي. برېښنا دهري د امریکا غږ اشنا تلویزیون، کالیفورنیا، لس انجلس.